ادامه برنامه بازار خوش آمدید. سرخط خبرها یک بار دیگر. شبه نظارت و حسابدهی مسئول خدمات مخابراتی شبه نظارت و حسابدهی مسئول خدمات مخابراتی را حکومت با گذشت در حدود 3 سال نتوانسته است ایجاد کند، اما اکنون شرکت های مخابراتی در 14 روز این شبه را ایجاد کرده. صوب مختلف ادارو ته دغه مسئولیت ورسپاره شوی دی او داسې لږ ځنډ شوی هم و، خو اوس وخت کې چې موږ ته مسئولیت راکړل شوی دی داسې کومه ستونزه نه دی پکې راغلی. خوشبینی ها از افزایش حاصلات زردالو در کشور. سخنگوی وزارت زراعت آبیاری میگوید که امسال بیش از 150 هزار تن زردالو در کشور برداشت خواهد شد. سال گذشته 130 هزار میچک تن ما تولیدات زردالو داشتیم. پیش بینی میشه که امسال نسبت به سال گذشته تولیدات ما بیشتر شود. سرمایه گذاری 250 مگاوات برق در کشور. مسئولان وزارت انرژی واب میگن که در 2 سال اخیر برای تولید 250 مگاوات برق از سوی بخش خصوصی اقدام شده است. خوشبختانه در طی 2 سال اخیر پروژه های متعددی در قسمت جذب سرمایه گذاری های خصوصی برای تولید انرژی در داخل افغانستان کارهای عملی شروع شده. و برگزاری نشست سفیران کشورهای عضو روند قلب آسیا. نشست سفیران کشورهای عضو روند قلب آسیا با ریاست مشترک معین وزارت امور خارجه و سفیر ترکیه در کابل برگزار شد. وزارت معدن و پترولیم میگوید که ازبکستان علاقمند است که بالای شماری از پروژه های نفت و گاز در هرات سرمایه گذاری کند. مسئولان این وزارت میگویند که اخیرا تفاهمنامه میان افغانستان و ازبکستان به امضا رسیده است که بر اساس آن یک کنسول تجارتی بین اتاقهای تجارت افغانستان و اتاق تجارت ازبکستان تشکیل خواهد شد. در این حال شماری از آگاهان میگویند که این کشور در بخش استخراج نفت و گاز مهارت بالایی در منطقه دارد که در استخراج معدن کشور مناسبترین گزینه هست. سخنگوی وزارت معدن و پترولیم میگوید که در دیدارهای اخیر مقامهای حکومتی ازبکستان و افغانستان بر سرمایه گذاری های ازبکستان در بخش معدن کشور تاکید شده است. وی میگوید که قرار است در هفته بعدی یک هیئت از ازبکستان روی همین منظور با مقامهای این وزارت گفتگو کند. ازبکستان په نفت او غازو برخه کې او دې ترڅنګ په قانون برخه کې علاقمندي لري او د دې علاقمندي په دې وروستیو کې د مختلفو برنامو دې ترڅنګ د توافق لیکونو په اساس باندې پرمخ تللی ده. در امینات شمار از آگاهان امور اقتصادی بدین باورند که ازبکستان از کشورهایی است که تجارب خوب در بخش استخراج معادن دارد و به همین علت سرمایه گذاری های این کشور در افغانستان به سود هر دو کشور خواهند بود. حکومت اول استقلالیت خود در قراردادها داشته باشه که هیچ نوع کشور بیرونی در اوجا داخل نباشه، در اوجا مداخله نکنه، که روی تعلقات سیاسی و روابط سیاسی کشورهایی که ما را سپورت میکنند اونا با کشورهای آسیایی اگر کدام کشیدگی یا روابط خوبی نمیداشته باشه اونا در اینجا مانع پروژه نشه. افغانستان با داشتن منابع معدنی یکی از کشورهای پیشتاز در منطقه است، اما در سالهای اخیر واگذاری شماره از پیمانها به شماره از پیمانکاران کشورهای منطقه به سود کشور نبوده است. شماره از آگاهان بخش معادن میگویند که برای آغاز کار در بخش معادن حکومت باید ظرفیتهای لازم را ایجاد کند. برای بحث بیشتر عبدالقادر مطفی سخنگوی وزارت معدن و پترولیم اینجا با ما هستند. سلام، شب شما بخیر، خیلی خوش آمدید آقای مطفی به برنامه. آنچنان که به گزارش شما آمده بود که ازبکستان علاقمند است که روی پروژه های نفت و گاز در افغانستان سرمایه گذاری بکنه، به ویژه در ولایت هرات، ما میشه مشخص صحبت بکنین تفاهمنامه‌ای که با کشور به امضا رسیده، جزئیات از این تفاهمنامه چی است، چه زمان اینا خواست آمدن به افغانستان و در ولایت هرات ما سرمایه گذاری میکنن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو تاسو له طریقه تاسو محترم لیدونکو ته مخکې له دینه چې بحث شروع کوم په ننګرهار ولایت کې د تیره پیخه چې شوې ده د ډېر څه خواشینی کړي او د ټولو شهداو ته او
هغه فامیلونه چې منتظر شوی تسلیت وایو د قانون پټرولیم وزارت په استازیتوب باندې. خوشبختانه افغانستان حکومت په دې وروستیو کې د ازبکستان سره ځینې بین الحکومتي تفاهم لیکونه امضا کړه چې په هغې کې لومړي سر کې د جلال پاپ ولسمشر سفر و چې په هلته په د ازبکستان د ولسمشر سره په ځینو مواردو باندې خبرې شوې. بیا وروسته له هغې نه چې د قانون پټرولیم وزارت په دې وروستیو کې د نفتو ګازو کانفرانس کې په مشخصه توګه د هغه بالقوه ظرفیتونو په اړه باندې د ازبک لوري سره خبرې اترې وې، او په خوشبختانه په دې وروستیو کې دوه مهم تفاهم لیکونه امضا شو چې یو یې په تخنیکي همکاریو برخو کې او دوهم یې د فرصتونو د استفادې برخه کې و. یو مسله ډېره واضحه ده په دې کې چې د افغانستان حکومت په صنعي استخراجي سکتور کې چې کومه تګلاره جوړه کړې وه، په دې تګلاره کې په مشخصه توګه په نفتو ګازو او دې تر څنګ هغه بالقوه ظرفیتونه چې موږ په دې وروستیو کې وړاندې کړي دي او تحلیل کړي دي او تجزیه کړي دي، په همدې برخه کې مونږ د بهرني مستقیم پانګه اچونې لپاره تسهیلات هم په پام کې نیولي دي. ازبکستان لوري هیات افغانستان ته خوشبختانه رارسېدلی دی. دوی نن ورځ هم په مشخصه توګه د تفاهم لیک په اساس باندې په تخنیکي برخو کې او دې تر څنګ هغه بالقوه ظرفیتونو برخه کې چې په ډیپلوماتیکو پروسو کې دی چې هغې باندې صرف بحث کېږي، نو اوسمهال کاري ټیمونه تشکیل شوي دي چې دواړو لورو ته په مشخصه توګه د ظرفیتونو د تجزیه او تحلیل لپاره به کار کوي. او خوشبختانه مونږ په دې وروستیو کې هغه مطالعات چې په دې برخو کې کړي دي هغه یو تعداد د قناعت وړ و، مونږ به وکولای شو ازبک لوري ته زیات پیشنهادونه ولرو د پانګې اچونې برخه کې. مهمه خبره دا ده چې په صنعي استخراجي سکتور کې مونږ سرمایه ګذاري ته ډېر ضرورت لرو، ځکه سرمایه ګذاري په خصوص د آسیایي هیوادونو او مرکزي آسیایي هیوادونو هغه ظرفیت ته چې په دې برخه کې لري، هغه تجربو ته چې په دې برخه کې لري، مونږ کولای شو ترې استفاده وکړو. په همدې اساس باندې مونږ هم د همدغې تجزیه او تحلیل په اساس باندې له دوی سره خپلې همکارۍ ته دوام ورکوو. نن ورځ ډېر مؤثره خبرې وشولې، او په دې خبرو کې مونږ وکولای شو هغوی ازبک لور ته د افغانستان په فرصتونو باندې معلوماتونه ورکړو، او تر څو وکولای شو هغه سرمایه ګذاري چې په مختلفو عرصو کې ده، نه یوازې په نفتو ګازو کې ده، بلکې په مرمر کې او دې تر څنګ په کرومایټو په مشخصه توګه په نورو عرصو کې ده، هم مونږ وکولای شو سرمایه ګذاري جذب کړو. نو په مجموع کې مونږ هڅه دا ده چې هغه تفاهم لیکونه چې امضا شوي دي هغه په عمل کې راشي، او موږ وکولای شو له تخنیکي ظرفیت نه او دې تر څنګ هغه اقتصادي ظرفیت چې ازبکستان لري د هغې نه ګټه پورته کړو. خواهی مطفی، میشه اشاره بکنن به که میزان سرمایه گذاری که قرار از ازبکستان در بخش نفت و گاز در افغانستان انجام بتن به چقدر از آیات روی ازیم شما صحبت با هیئت ازبکستانی داشتن یا که خیر، و همچنانی که در ولایت هرات ما به چی مقدار نفت و گاز داریم و چقدر سرمایه گذاری میتونه که در اونجا انجام شود؟ دیر خسوال کلا چی تاسی پا نفت و گاز و برخه که در سرمایه گذاری بحث کوی تاسی حال تا مقدار دی منابی و باید سنجش کوی. زمون منابی خوشبختانه دیر دی. مثلا پا تیرو کلونو کې د نفتو برخه کې او ګازو برخه کې مونږ حتی 60% داخلي عواید له دې سکتور نه لرل، او مونږ کولای شو چې نور هیوادونو ته صادر کړو. نه یوازې دا چې مونږ کولای شو نور هیوادونو ته صادر کړو، بلکې مونږ کولای شو په دې برخه کې هغه بالقوه ظرفیتونه چې دي د هغې نه هم په تخنیکي برخو کې ګټه ترلاسه کړو. نو د مقدار سرمایه ګذاري چې هر څومره دلته مونږ کولای شو ووایو چې میلیونونو ډالر سرمایه ګذاري او میلیاردونو ډالر سرمایه ګذاري ته زمینه برابره ده، نسبت دې نه چې مونږ منابع لرو، منابع تشخیص شوي دي او دې کې تفحص او اکتشاف شوی دی. مهمه مسله دا ده چې اوس د سرمایه ګذاري د مدیریت لپاره هغه میکانیزم دی چې هغه باید مشخص شي، او د هغې میکانیزم په اساس باندې هم د تخنیکي ټیمونه به کار کوي، او په مشخصه توګه چې کله هم موږ نتیجې ته رسیږو طبیعي خبره ده د افغانستان د نافذه قوانینو د قانون د قانون په بنیاد باندې چې کوم د داوطلبۍ پروسې دي او د قرارداد پروسې دي هغه پر مخ ځي. اما موږ غوښتونکي د ډېرې سرمایه ګذاري یو، ځکه فرصتونه موږ په دې برخو کې زیات لرو. کله چې موږ د نفت و ګازو خبره کوو اکثرا نفت و ګاز موږ شمال سیمو کې دي، و ساحاتې کې برای ما بسیار مهم است نمو ساحاتی است که در اونجا امن باشه، سرمایه گذاری مسئول باشه و کشورها علاقمندی شان هم در ساحاتی است که در اونجا امنیت بیشتر باشه. دیگه امنیت یکی از مهمترین مسئله هست که در جذب سرمایه گذاری رول عمده داره، و ما هم ساحاتی که در اونجا امنیت داریم ما میخوایم که سرمایه گذاری جذب کنیم، و خوشبختانه علاقمندی بیشتر به خاطر هست که ظرفیت بالقوه
قوی که در افغانستان است از او به طور مؤثر استفاده صورت گرفته میتانیم و همچنان ما تدابیری که در بخش جذب سرمایه گذاری داریم و مشخص شده و در مذاکرات دو جانبه هم بحث مطرح شده که ما چگونه بتانیم همکاری های بیشتر داشته باشیم هم در بخش تکنیکی و هم در بخش سرمایه گذاری. آقای مطفی، آیا شما آمار و اطلاعات دارین به اینکه در کدام ولایت های افغانستان ما منابع نفت و گاز داریم؟ امو دریه سیمه او حوزه چې در ټوله نفتی سیمه ده او پالت مونږه په ټول شمالي بالکل حالت مونږ ډیر زیات بالقوه ظرفیتونه لرو. مونږ مسله نه یوازې د نفت او ګازو برخې سرمایه گذاری جذبه بلکې په ټول سنې استخراجي سکتور کې هو کله چې مونږ د کرومایټو بحث کوو، کله چې مونږ د مرمر بحث کوو، کله چې مونږ د نورو ناسورو بحث کوو یا هم د نورو سنې استخراجي سکتور بحث کوو، نو مونږ په بالقوه ظرفیتونه په هم په هرات کې لرو، هم مونږ په کرومایټ برخه کې په لوګر او د ترڅنګ په ننګرهار او په مشخصه توګه په مرمر برخه کې چې کله مونږ بحث کوو داسې په ننګرهار او کونړ او نورستان او شمالي ولایتونو کې هم یو تعداد ولایتونه چې هلته مونږ سنې استخراجي سکتور کې ظرفیتونه لرو. مشخصه توګه زمونږ تګلاره زمونږ سنې استخراجي تګلاره ده چې په هغې کې مونږ هغه مطالعات چې وکړو، مثلا د مرمر برخه کې وکړو، مثلا د کرومایټو برخه کې وکړو، د تر څنګ په مشخصه توګه په نفت و ګاز برخه کې، زغال سنگ برخه کې هغه مشخصه چې مونږ په مطالعات درلودل، د هغې مطالعاتو په اساس باندې مونږ په تدبیر سره وړاندیزونه لرو په تګلاره کې، او تفاهم لیکونو کې هم مونږ دغه خپل وړاندیزونه وخت کوو، ځکه چې مونږ ته دلته مشخصا دغه بالقوه ظرفیتونه معلوم دي او له دې سره مونږ کولی شو چې مستقیم پانګه اچونه جذب کړو او دې لپاره تسهیلات برابر کړو. یو ډېره بنیادي مسله چې په منطقوي همپالنه کې او دې تر څنګ په اقتصاد کې ډېر مهم رول لري هغه دا ده چې همکاري په دوه برخو کې دا ډول کېږي چې سرمایه ګذارنې او دې تر څنګ هغه د کاغذ پر مخ چې کوم موارد دي هغه باید عملي شي. نو په همدې اساس باندې زموږ اوس لور ته تدبیر دا دی چې مونږ ټول هغه موارد چې په کاغذ کې امضا کړي دي هغه عملي کړو، مثلا په تخنیکي برخو کې چې کوم مونږ امکانات او ظرفیتونه له دوی سره غوښتنه کړې ده هغه باید عملي شي، دې تر څنګ هغه بالقوه ظرفیتونه چې سرمایه ګذاري په برخه کې دي هغه باید مشخصه شي او سرمایه ګذاري دلته راشي. نو په همدې اساس باندې زموږ تمرکز هم دا دی چې مونږ لور ته قناعت ورکړو، ازبک لور سره په مشخصه توګه وړاندیزونه باندې پر مخ لاړ شو، او نه یوازې دغه بالقوه ظرفیتونه چې په افغانستان کې له دې نه ګټه واخلو، بلکې وکولی شو مونږ د یو صادراتي یعنی دې سکتور ته د صادراتو زمینې برابرولو لپاره په لارو چارو باندې غور وکړو. ټولو مهم هېواد دی چې مونږ سرمایه ګذاري کولی شو. تشکر، سپاس از حضرتان در برنامه. تاسو هم ډېر زیات مننه. تا لحظات دیگر. خوشبینی ها از افزایش حاصلات زردالو در کشور.